بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا مؤمن بندا خيونا بياني دو دا قرآن و دا حدیث پرناكي پا دي مقصد چي منگ پزان كراولو او آخرنه بيترينو مسلا او آخرنه خوي چي دا غی ببارک خبر روانو آقا دا چی مؤمن دے رحیمی دے مشفیقی دے مہربانی او منگ دا خبر پا ٹیم زکر کردی و چی دا موضوع اگده موضوع دا اگر کد دا پا دو مجالسو کی هم دا دی حق سوک نیشا دا کولے خو بیام کم سے کم سن سا خبر بوش نو ترشی بیان کی بعض خبری اگر بیان شیوی چاگر تعلق دی خبری سرساتی لکا رحم دلی ستوی او دا چی دا اللہ صفت تی چاگر رحیم دی او دا اللہ دا رحمت بعض یعنی صورتون ذکر شیو دغشان رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحیم و مہربان ہو دنی کانو خلق دا صفت تی بیدا خبر بین شیوه چی مؤمن رحیمی او دے رحم کون کئی نو دے با پزام بانی رحم کئی ذہن کمسا خبر رازی کنے او دا دا بخبر زان رحم دے نو منگو یو صورت دا رحم دا دے یو انسان رحم دیل دے نو دے با اول سکی بخبر زان بانی با رحم کئی دا غین بعد بیا با پا مخلوقاتو بانی مہربانی کئی او مخلوقاتو باندی با مشفق و مہربانی داگی با باز صورتون ذکر کو جلا خبر خوازیش دا طولونا یعنی استاد نفس نباد چستا خوشا کی کم خلق تی دا حق دار دی لدی چی تب دوی باندی رحمو کی لکا استا اولاد ستا اولاد ستا بچی ستا زامن ستا لونا دوی ستا دی مہربانی تا زورت لری او ستا دی مین محبت تا زورت لری او دا چی تا داگوی خیست تربیتو کی پا خیست طریقے سر دیتا گوی زورت لری دا بچی چی کم اللہ منگل را کڑی دا یاد کئی دا خبر دام کرد اللہ امانت تیز منگ سر دا دی دا پارنی لکه دا بازو دا سو چی چیزا اللہ بچی را کڑی دوی بلویشی دوی بمزدوری که و مالا با پیسی راوڑی یعنی صرف دا چیرا دوم را سکڑی دی دا دید پارا چیرا بچی لویشی و مالا مالا پیسی راوڑی خبر رسیب دا دید را چی بچی لویشی و تالا پیسی راوڑی دا یو امانت تیتا سرا دا دی با اللہ تا پوس که دا دی بچو دا تا پوس دا نکی چیرے بچی سوم را مزدوری کڑی تا پوس بتانا دا دے بچی پا بارکی کی گی دا دے تربیت پا بارکی با کی گی دا دے حق پا بارکی با کی گی دے بچی ہم سا حقون دی پا مور او پلار باندی یوازی دا مور پلار حقون ندی پا بچو باندی منگ دیر مور پلار دی سری دری چی دے خبری لدیر زور ورکی چی یار دے دے بچو تا دی او دے خلکو تا دی دا مور پلار حقوق بیان شی دا خبر سید چی دا مور پلار دیر حقوق دی خو صرف دا گوی ندی حقوق دا بچو ام دی نو دی مور پلار تدیم دا بچو حقوق بیان شی چی دا دی سنرا چی بس یو بچے پیدا شو بے لوئی گو چی بس طریقہ لوئی شو بے با دے مزدوریانی کیو تالو پیسی روڑی نا دا دیو انسان دا جون سوال دے پورا ثابت انسان دے نو چستا دا بچی دا دی دیر حق دار دی جی تپا گوی بانی مہربانیو کیو تپا گوی شفاقتو کی او حدیث کی دا رضی پا صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وی
وقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي رضي الله عنهما ويورز رسول صلى الله عليه وسلم راولجيدو دا خبل نوسي حسن خكولكو وعنده الأقرع ابن حابس التميمي أقرع ابن حابس التميمي مخواكي ناسو نكالا جاقدا منظر ولدو جي رسول صلى الله عليه وسلم خبل نوسي خكولي وإن لي عشرة من الولد زمان لز من دي لس ما قبلت منهم أحدا ما دوسه بريو بكمنا دي أخوال كري رسول صلى الله عليه وسلم قلت وكتو بيوي من لا يرحم لا يرحم سوك چي رحم نكي باغم رحم نكي او يو حديث كي دي سرازي داد عائشة رضي الله عنها روايت تي ويدوي چي تقبلون الصبيان تاسو ما شمالا نمخ كلوي دیکھو باہر دا باندون راگلے ہو دا اگر جی خلق سخ مزاجی نو دا جہالت پکی پروت ہو دا جہالت وہ سن پڑی رو بختنو کی دے خوی تا سو ما شمانا نخکلوی فما نقبلو منکو نخکلو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورن اشنا جواب ورکو او املک لکا ان نزع اللہ من قلبک الرحمہ نزستا دا پار بے سوکم چا اللہ ستا دا زرن رحمت ویستے دی مانا دا چلو ما شوخ کلول دا خود رحمت خبره دا دا خود شفقت و دا مهربانی خبره دا غیرت و دا پختو خبری نیدی چیر از زجو بس نا نا منگا و زمانگ زان لیول لی منگا دا باز دا سلاس و سرم دا گکی منگ ما شوم چلی اگه که نرالو منگ ما شوم چلی زان سر نپریدو منگا دا چلکو منگا دا طول عمر لده دا ما شوم دا زان نزغلی طول عمر لده بے چی دقا ما شم کل زلمیشی بے دیر دیر کوشش کی چیزان تیرا نجدی کی خواگا نرا نجدی کی زکر در طول عمر دیزان نزغلہ ولی دی در طول عمر آگا کنزلی دی وحلی دی تکولی دی بیزتکڑی دی آگا سکی جیدی سے پلار خوالا بیارا اسی او دارا توی ما چی دا زوانان چی تبا کی گی او پر نشو تما شو راوڑی داگی دیری وجی دی یو وجه دا غی داده چی کل مور پلار دا بچه دا زن نداری کی نو دا تا دیسی سوک نمیلوی گی چی دا پا کور که اسر دا زلو لگی دا بحر توزی چی بحر توزی نو ال تا دا فاسقان فاجران بیدین خلک را مقامک شی اگوی زن سر بوزی پا نشو تماشو پا دمتو پا پارسکی ورن نباسی تا با که پلار دا و که مور دا دا بچی سر دیسی معامله که چی دا بچه تنی او تا ولتای چی شو زمانگ پلارا چی شو زمانگ مور دانه چی رزان نویده سی و بدماش شد کلی چی والا گری بارن کور تم نرازی چی کلی تا کور که ناسی او پا دید آباس خوشحالی ویسه چی کور که با ویسو کیم نه نو دا خود تخپل صفت نبینه دا خود تخپل زم بینه بدی بینه چیز دوم را سخت مزاجه ما و بیرحمه ما چیزه ما نسوک نی دا سخه صفت خونه دی ها غلوب ہم نکے افراد ہم نکے تفرید ہم نکے لگا باز بیدی سی چلا منڈا ما شون پا سر وخی جائی عقل و تنخی تربیت و تنخی سڑی توب و تنخی دخوا و بد و تنوی کاغا پا سٹ ورخی جائی و کاغا دا میلم پا سٹ ورخی جائی و کاغا کنزلی کے و کاغا بدی ردی و کاغا عرسکی دا و تخان دی خلی و تچنگنی وری دا ہم شریعت کی نشتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پل دلتے نوسیح کل کردے خود دین وسیلہ یورز اللہ سم دیسی والے کل چاکے کجور دلاری نراغستا چاہے خودے ہوئی سب پترگی کدا صدقی لا سوالا ہوئو نتبا پا منزنی لار باندے بچو سرمین محبت دا اصل دے رحمت و شفقت دا اصل دے بیا رحمت و شفقت دا دے جتو تسلی توبو خدام رحمت و شفقت دے نو سلی توب بوتا خی کلب بوتا غسم کے نو کلب بو سر خان دی را خان دی ہم مزاق بو سر ہم کے دوی خپل دوستان کده بچی دا چلی دوستان کلو گنا سبال چی دوی تا سم صدر ازی تا تے ہوئی او تب او تم ہوئی چی تا دی خوراش کینا گورا دا کار خلق دیسی نکی دا دیسی که دیسی که چی آگا ستا سر ازر لگی تب پو اکی نو چی صرف دا درز دروز معاملائی پای کستا خوال نرازی او ناغتا تا حقیقت وی ناغتا تا دزر حال وی
ځکه چې هغه ته پته ده چې ده ته خبره کول اول دي. حل ده مسئلې ده سره نشتی زما د پلار سره وای ده سره سیب ده والو قصه ده. بیا دا ماشوم دومره کلک شي چې ده باندې بیا والو مسر نه کوي. بس هغه عادل شي چې بای زموږ پلار خو دغه یو سوک دوه ورکوي لتې ورکوي دوه درې به زه وکړه بس کیسه ختمه شو. مونږ چې کله ما مدرسه کې قرآن یادوي نو مونږ سره یو پنجابی و هغه هم قرآن یادو نو هغه ته به اکثر نه و یاد کمزوری و ډېر. نو هغه چې به کله د لینډ کې به مونږ سره ناست و قاري صاحب ته مونږ په لینډ کې ناست و سهار وختي چې به رالو چې سبق واورو دی به کې مونږ سره په لینډ کې ناست و خو چې کله به د نمبر راغی لاس به یې داسې مخکې و ای ما ته نه دی یاد او هغه به چوکره و هغه سود لاس به ویله داسې کو که نه چې تک سور به یې کو که دا مسلمان به خوځېدوم بیا چې به کله دې کې کار وشي بیا به تر بل راباخکې به داسې او دغه دغه طریقه و لینډ کې به ناست و اخره کې به ته د پته چې کاري صاحب ما سره نور څه کوي خو وی مې که نه ویلې وی هغه سره دلته شوی کله کې لاسونو نه سم داسې لکه دلته دا بعض ملګري چې د بلاکونو دا کار کوي که نه دقه شان دغه لاسونه و دي والو داسې کړي و. لازم نه ده چې حل د یو بچي هغه په وهلو راوځي د هغې نورې هم ډېرې طریقې دي. خبره رانه لرې لاړه ځکه چې د بچو دا خبره ډېره اهمه ده خو خلاصه ده چې بچو سره د رحم او کرم معامله کوه چې رب العالمین تا سره د رحم او د کرم معامله په دنیا او په آخرت کې وکړي. او ځکه خو رب العالمین تا له دا دومره اجر درکوي د دې بچو په تربیت د بچو په مرګ هم الله تعالی اجر درکوي. دا حدیث کې درځي په صحیح بخاري کې دا حدیث دی انس بن مالک وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ما من الناس مسلم يموت له ثلاثه من الولد لم يبلغ الحنث الا ادخله الله الجنه بفضل رحمته اياه. دا مې د حدیث وورو کنه چې عین په دې موضوع کې دی وی دی مسلمان چې درې بچی مړه شي او هغه بلوغ ته نه رسیدلی رب العالمین به دا سړی جنت ته بوځي. ولې؟ بفضل رحمته اياه د دغه رحم د لاسه چې په هغوی باندې کوه دا شفقت ته لاس نو په دې باندې الله تا جنت ته بوځي او الله به تاله اجر درکوي. دا داسې معمولي خبره مه ګڼه بلکې یعنی که د رسول صلی الله علیه وسلم رحمت ته وګورو هغه د بچو نه هم اخوا خبره اورېدلې ده هغه د نوسو نه هم اخوا خبره اورېدلې ده بلکې عام ماشومان هم په هغوی باندې به هغه رحم او کرم کوه. او صحیح بخاري کې دا حدیث ته اسامه بن زید رضی الله عنه وی یو ورځ رسول صلی الله علیه وسلم زه راواخېستم ماشوم په ورځو کې او وی په دې یو ورونو کېنولم او حسن رضی الله عنه راواخېستو هغه په دې بل ورون کېنو او بیا نږدې کړو یو بل ته او بیا وی اللهم ارحمهما فإني ارحمهما یا الله دې دواړو باندې رحم وکړه ځکه چې زه په دوی باندې رحم کوم. نو دا حسن خو نوسی دی اسامه بن زید خو د هغه نوسی دی او نه یې زوی دی. رحم معامله د مؤمن هغه صرف د خپلو بچو سره نه ده هغه د ماشوم سره ده که هغه ماشوم خپل دی او که هغه پردی دی. ته چې په لاره کوڅه کې یو ماشوم ویني که نه د ده سره به هم د رحم معامله کې د ده دپاره به هم یو ښه سوچ کې ځکه څه چې ته کرې هغه به ریبې څنګه چې ته د نورو د بچو سره کوې داسې ستا د بچو سره کېږي. او دا غټ نصیحت ته استادانو دپاره دی که هغه دیني ته علم کې دی او که هغه دنیاوي کې. ګوره ما په خپلو سترګو ډېر لیدلي دي کم استادان چې د خلکو د بچو خیال نه ساتي په تربیت کې رب العالمین د هغوی بچي تباه او برباد کړي دي ځکه چې دا بچي چې خلک راولي او د استاد سره پرېږدي که هغه دین ورته ښي او که دنیا ورته ښي دا یو امانت دی د خوا کې کېښود اتي به څه خبرېږي و اته ګېنټې هغه تا سره ناست دی مور تې څه خبر ده او پلار تې څه خبر ده خو په دې خوشحاله دي چې بچي ته زما تربیت ورکوي او تا هغه بچی تباه او برباد کړي یا تا که تا غلط تربیت و ہے یا صرف وحی ٹکے نو دا دی انسان خپل بچی با هم تربیت تا گوی ونش زکر چی دا نور و دا بچو دا تربیت خیال ندے ساتھ لے دا بچو تم خواہ تربیت نشکی دے
او دبا بخپل ګوري یو څو کسان لیدلی زی پیژنم چې هغوی استادان دي او خپل بچی داسې دي چې زما خواله پکې دوه درې راغلي دي چې د بچو سره څه وکړو. نو تعجب به په دې وکړي چې د نورو د بچو تربیت کوي، هغه جاړي چې د خپلو بچو سره څه وکړه. نو معامله صرف د خپلو بچو نه ده، هغه ده، هغه عامه ده. او حدیث کې راځي سبحان الله د رسول صلی الله علیه وسلم دی رحم او مهربانی ته د بچو سره. امام نسائی دا حدیث راوړی دی، امام بیحقیم راوړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم به کله سجده ولګوله که نه مانځه کې، نو حسن او حسین رضی الله عنهما دوی به د رسول صلی الله علیه وسلم پر املا باندې سواره شو په سجده کې. نو د صحابه کرامو به یو روایت کړی چې د صحابه کرامو به د ماشومانان منع کول، او وروسته به ورته وي که نه چې داسې مه کوئ بیا، نو هغه به د ملګرو ته وي اندعوهما پرېږدئ، پرېږده ماشومانان ته وي چې مونځ به یې ختم کړو، نو دا دوه ماشومانان به یې راواخېستو خپل غېږ کې به یې کېنول چې سلام به یې وګرځو. بیا به یې وي من احبني فلیحب هذین، څوک چې ما سره محبت کوي د دې دوو سره دې محبت کوي، حسن او حسین رضی الله عنهما. یو حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر د سجده سمه اوږده کړه، نو سې په ملا باندې سور شو او سمه اوږده کړه. بیا یې ووایي ملګرو ته، وایي سجده ما اوږده کړې د ده لاسه، ځکه چې زما دې بچي زما نه سورلۍ جوړه کړې وه. نو د هغه لوبې، د هغه مزاج، د هغه طبیعت یې په هغه ټایم نه خراب و. دې ته وایي مهرباني. او موږ که چېرته خپل بچی ځان سره منزل صرف راوستو، نور خو هر څه پرېږدو، نو بس زموږ د خلکو بیا دا کیسې سټارټ شي. نن اوس دې ته او نن نشي چلو شوی دی، بچی نه دی، ځان سره به یې نه راوړي، تربیت به یې نه کوي، د جومات به ورته نه ښیي، د دنیا به ورته نه ښیي، د سړیتوب به ورته نه ښیي، دا خلک به ورته نه ښیي. که غریب جومات اول صف ته راشي، نو دومره چغې پرې ووایي، دومره چغې د اولني صف وله چې د هغه نه وار پر خطا شي، نو نږدې چې د ستن عمر وله په ګړز ورشي، ځکه چې وار پر یې وله خطا کړي، دومره چغې پرې ووایي. بیا چې لوی شي ډېر ورته تقریرونه کوي چې اولني صف له راځه، خو بیا نه راځي، هغه تاسو غرولې اوس زموږ جاره شنه نه شوه چې پښتنو اولنی صف د ټولو نه ګوره، او چې پښتانه رانلوځي ګوټونو ته زور کوي شاید، ځکه چې په وړوکوالي کې دوی ځغلولی شوي دي. خو عربو ته وګوره، ماشوم به ځان سره وایي په اولني صف کې ودرېږي، بل چې خوا کې ولاړ دی هغه د دې ماشوم په سر لاس راکېږي، نو الله دې وینې کمله لوی کړي. ماشاءالله، نه ماشوم جذبه ښه ډېره وي، سبا له بیا په خپله راځي چې د پلارې نه یم دی راځي. او زموږ هغه دغه ځینه وځي، ها که چېرته د پلار په مېلمنو سره نه شي او دغه هلک راښکاره شي په دې دروازه، په دروازه کې د هغه راښکاره کېده، او د دې چې اکثر په جام یا په ګیلاس یا په څه شي مګولي، هغه اور پرې ولګي او ګړز وکړي، زه د ده کره وستا داسې چل وکړم. نو دننه هغه چا سره نه شي، بیا زنانو سره نه شي، یا د مور سره، یا د خور سره، پرېږده چې به هر کینی چې دی د سړو عادات یې زده کړي، او دې د سړو هغه خویونه یې زده کړي. وګوره پخواني عرب نه و پخواني، هغوی به د خپل ماشومانان په وړوکوالي کې د پیو دپاره بانډو ته لېږل، او صحرا ته به یې لېږل، خپلې مور به وله پی نه ورکول، بهر ته به یې لېږو. ولې؟ و چې دی بهر سړیتوب یې زده کړي، د ده بدن کلک شي، په ده باندې آب و هوا ولګي، د هغه ځي د هغه ځي هغه خویونه دې ویني، یو مضبوط سړی دې جوړ شي. دکې زموږ یو مضبوط ځوان په کار دی. نو رسول صلی الله علیه وسلم ځان سره راوستی دی کوم ځای ته؟ جومات ته راوستی دی، سبحان الله. او بلکې دینه ته عجیبه ووایم، دا خو نوسی دا پرېږده. حدیث کې راځي په صحیحینو کې، د صحیح بخاري صحیح مسلم کې، ابو قتاده رضی الله عنه وایي چې ما یو ورځ رسول صلی الله علیه وسلم ولیدو، خلکو له امامتي ورکوله، وأمامة بنت أبي العاص على عاتقه، فإذا ركع وضعها. ما ولد ده رسول صلى الله عليه وسلم نوسي ده زينب لور أو ده أبو العاص رضي الله عنه لور، داوي رسول صلى الله عليه وسلم بدي منزكي بدي خبل ولي كينا وليه فمنزكي كلا چه برو كولا لار وضعها كتب كينا ولي،
وإذا رفع من السجود أعادها تكلب دا سجدين رباسي دو ناقا ما شوما بيزان سرز مكينا رواغستا دي توي رحمة وكرم دا ما شومانانو سر مؤمن بزركي شفقتي أو بديس مخلوق بشفقت سنك جاغا كم زوريتي زدا خبر نكم جستا بچه دا بچه دا هو بيت لازم شفقت كي چي بچه دي وما شوم دي بيا چي عام بچه دي عام ما شوم دي هم ببادباني شفقت كي رسول صلى الله عليه وسلم پسی چکلا صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تے چی یہ ویلور پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی استازے راولے گو کسی پسی راولے گو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم لور و یا رسول اللہ راشا اپلار رو گوخت در زوی زن کدنو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در نوسی زن کدنو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم در کس تاوی چی ورتو آیا چی سی چی دی اگر دا اللہ دی و سی چی واقع سو دا اللہ دی و دا اللہ سر دا ہر شیئے و نیٹھا دا تا صبر کو دا اللہ ناجر وارا اگر قسم ورکو چی رازی با اقسمت لتأتینا قسم ورکو چی لازم برازی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لار سعد بن عبادہ معاذ بن جبل دا یسو صحابہ کرام وسلم لار وفدوفع الصبی الیه نو اگر اگر ما شوم پپلار لورکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ونفسه تقعقع او دا گدا سا پدی سینے کی گڑا وڑا شئی ہوا لکہ سڑی مانی زن کدن رائشی کے نا نو پدی سینے کی دا سا گڑا وڑا ہوا ففاضت عینا نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دسترگو نو وقت کی روانش نو سعد رضی اللہ عنہ وطی یا رسول اللہ دا سدی وطیوی هذه رحمت جعلها اللہ فی قلوب عبادی دا رحمت تے اللہ دا خبرو بندگانو پزرونو کیا چھوالے تھے وی دا خبرو تکڑا انما یرحم اللہ من عباده الرحماء اللہ پا خبرو بندگانو کی پا آغا بندگانو بانی رحم کی کم بندگان چی پا مخلوق باندی رحم کی نو کتر رحم کی پا مخلوق باندی اللہ پتا باندی رحم کی و دا خبرو اگدے دخو دی با ختمکو چیل با چو سربا در رحم معامله که بیا مور پلار الله اکبر احوج الناس الى رحمتک یعنی پا خلقو کی چستا شفقت و مهربانی تر دیر زورت لری اگستا دا مور پلار دی چی تر دوی سر در رحم و در کرم در شفقت او در مهربانی معامله کی سختی و سرونه کی بد اخلاقی و سرونه کی بیزتی و نکی عجزی دا گوی پا مخ کی کوا تکبر دا گوی پا مخ کی وینکی او دا خو اللہ پا قرآن کی دا وسیعت منتا کرے اللہ وی اما یبلغن عندک الكبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف کدا دوانا یا پا دی کی یو بڑاوالی تا ورسی نو اف تکے بوتا نوے زکر چی پا دی سر دا گوی اگر طبیعت چی دا گر وڈ کی اللہ وی وَلَا تَنْهَرُهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا اللہ وی رٹی بے نا چی خبر ہو سرکی دی ریزت منا خبر ہو سرکی وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ اللہ وی وزری بکتا کی دا گوی بمخ کی دا رحمت و دا شفقت دلاسا وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ دا رحمت او دا شفقت تلاسبا خبالی وزری کتا کی دا مور پلار پا مخ کی دا شفقت او مهربانی تا او سوم رسپکت اگا انسان او زوت دا سر نغیرتی ویم نوت دا سلی توب خاون ویم او نی پس کشمارم او رب الكعب چا اگا دا مور پلار پا مخ کی دا زور او دا چگو او دا بدتمیزی معامله کی دا اگوی سره تا ما شوموی اگوی تا سر در رحم معامله کردیو در شفقت و در مهربانی در سر کردیو نن اگا ستا رحمت و شفقت تا زورت لرین تا سر در تکبر و در لویی معامله که امخ که روزو کمی ویدیو ولی در ملگری اتراولی گلا یا امور جاری ویز بچو بشریک واری ورسرد اگوی خزم بیوالی ما زه پا ما بانی پاگزی که دا گونه زیک شو
او داسې سوچ کې لاړم چې داسې به مې وي نو بیا مې ځان له جواب ورکړو چې شتي که نه دا قصه تا اورې نه چې دسې به م یو سړی چې د هغه لاس به اوچتېږي په مور باندې او دسې به م یو انسان یې چې هغه زه د انسان خبره کوم یعنی انسان عام چې وایې که مسلمان یې کافر هغه سه دا احساس چې دا زما مور ده بلکې څاروي ته هم دا پته چې دا زما دا مور ده ځناور ته هم پته او دا ظالمان را لګېدلي دي او دغه بوډۍ یې وهلې ده او سره د ښځو نو تا سره هغې دا چل چېرته کړی تا سره د رحم او د کرم معامله کړې او نن چې کله هغوی کمزوري شو او د مټو نه یې زور ختم شو ته د هغوی ته خپلې مټې ښیې څه بې شرم انسان دی چې څوک دا کار کوي زور خو هغه چا ته چې کمزوری دا یاده کا زه عامه خبره کوم د مور پلار نه زور خو هغه چا ته چې کمزوری دا د سړیتوب کار نه دی ګورې لکه اوس په لاره کې یو فقیر ملنګ ولاړ دی او غریب کمزوری او تا هغه ته زور ښیې او ته زورورې دا د سړیتوب کار نه دی یا یو سړی د بدن نه کمزوری دی او تا هغوی ته زور ښیې ته دې زورورې دا د سړیتوب کار نه دی پاتې دا چې مور پلار کمزوری شي تا هغوی ته زور ښیې او هغوی وهي زه خو دې ته سوچ کوم چې دا لاسونه اوچتېږي څنګه الله اکبر بلکې زه خو په دې تعجب کوم چې دا اواز څنګه اوچتېږي د مور په اواز باندې او د پلار په اواز باندې او ابو هریره رضی الله عنه چې به کله د کور نه راوتو که نو مور ته به ووی مورو زه لاړمه الله دې په تا داسې رحم وکړي لکه څنګه چې تا زه رالوی کړی یم دا دغه عادت و چې له کور نه به ووتو هغې به ورته وی لاړ شه الله دې په تا داسې رحم وکړي لکه دا څنګه خیال چې ته زما ساتي نو یو ورځ هغه ته محسوسه شو چې زما دا اواز دا اوچت شوی دی نو صدقه ورکړه د الله په لار کې او ځان یې ملامته کړو چې زما اواز د مور په اواز اوچت شوی دی خلک داسې مینه محبت کوي د مور پلار سره سلفو کې ډېرې واقعې دي خو دا موضوع به رانه بیا د مور پلار طرف ته لاړه شي چې هغوی به بره په هغه کمره له پاسه نه ګرځېدو په کومه کمره کې چې به د هغه مور پلار پراته و کور ته به کوټې ته به راوختو که نه چت ته او څه کار به و په هغه طرف به نه ورتلو د چت ته کومې حیسې لاندې چې مور پلار دې وي لاندې مور پلار دې زه څنګه به راګرځم داسې قدرمن خلک وو او چې پلار به روان و یا مور مجال د بچي سوچ هغه به دې مخکې شي و په لاره کې اګر که هغه کونټي رواني او کونټۍ سره رواني امسا و سره په لاس کې کونټي رواني خو دغه پلار دا چې د میږي په مزل دې روان دی دا بچی به پسې دقه شان رو رو روان و او داغه خلک دي چې تاریخ هم یاد وساتل او د هغې نه مخکې رب العالمین به دوی له بېشماره اجر ورکوي او د دوی بچیم د دوی سره ښه کوي او حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي د خپل مور پلار سره ښه وکوي ستاسو بچی به تاسو سره ښه کوي نو زموږ مور پلار ډېر حقدار دي د دې چې موږ د هغوی سره د رحم او د کرم معامله وکړو او د ټولو نه لوی رحم او کرم سره دا ته زه ووایمه چې کله د مور پلار د قبرونو په منځ کې پراته وي په دې انتظار باندې چې قیامت به راځي او زه به پاسم الله ته به ودرېږم نو په دغه ځای کې دوی سخت ضرورت لري چې ته دوی ته دعا وکړي چې یا الله ته یې وبخه او د دوی په نوم باندې د خیر کار وکړي چې رب العالمین دوی له اجر ورکړي د لاسونه الله ته اوچت کړي وژاړي د سترګو نه دې اوښکې روانې شي چې یا الله زما هغه مور پلار چې کمړې دي یا الله د هغوی هغه قبرونه پراخه کړي وژاړي الله ته چې یا الله زما مور پلار په یو اوږد سفر باندې وتلي یا الله ته هغه سفر ورته کم کړي او هغه ورته آسان کړي وژاړي الله ته چې یا الله هغه مور پلار زمانه پناه شوي دي د خاورو د ډېرې لاندې یک یوازې ستا رحمت ته او تا ته پراته دي الله ته په رحم او کرم وکړي دا قسمه دعاګانې انسان وغواړي د مور پلار لپاره دا لوی رحم او کرم دي او صحیحینو کې حدیث ته عائشه رضی الله عنها وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا یا رسول الله زما مور مړه شوه خو
موقوت ملاو نشو دا وسيط جسا وسيطي كروي وأظنها لو تكلمت تصدقت موري بيجن دا دين دار موري ويا رسول الله كموقوت ملاو شوين ودا صدقي سا وسيط بيكروي فهل لها أجر إن تصدقت عنها نعلاب ولا أجر وركي چيزا دا غيدة ربنا صدقوكم رسول صلى الله عليه وسلم نعم ولد الله أجر ندركي تدا مور پلاس رکھے دی چی با قبر کی پراتے ہو تدا کوئی بنوم صدقہ ہو رکی تدا کوئی بنوم دا خیر کار روکی دا غٹ خیلی دا مور پلار سر بغیر دا دینا چی تدی پسی گرزی چی زمان دی نموشی یا نا تدا مور پلاس رکھے کوا رب العالمین با دی وزلی پا دنیا و پا آخرت کی تم رئیزتون برا تمیلوشی دا آخرت نمخ کی پا دنیا کی جتا با حیران شی لدید راسی جتا دا مور پلاس رکھے کری دی ولازم نه چې د مور پلار به ژوندي تا ته به دعا کوي نو په تا به رحمتونه راورېږي ولې الله نه ویني ته چې د مور پلار دپاره د شپې په توره تیاره کې الله ته جاړې او هغوی په قبرونو کې پراته یي الله نه ویني ته چې ته د مور پلار دپاره جاړې الله ته نو الله خو ته ویني که نه په تا باندې به د رحمت بارانونه راووري رب العالمین داسې رحمت به درته میلاو شي هما خدي مور بلار دا بارد واغاني واري وزكا لا سوي وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اوه ديسي چي الله زمان پا دي مور بلار دي سر حموك لك سنگا جيزا وڑو كرا لوي كرام ديري سختي تيري كرير وزكا بعض علماء وي سنگ چلا پينزة منزونا پتا پرز دي نو کم سے کم پینزے پیرے ہوئی دا مور پلار دا پر دا دعا گوار اسی علماء و بازو دا خبر کرے حضرت تک پل دا خبر ہو کم یعنی باز خبری خو خانئی کول واسی دی دا پارا چی پا خیر کی دا چا اقتداؤ شی نو خیئی